گرام لیدن کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پو تیر درس کی منگا پو کوئک بکس پروگرام کی پو کریٹ پرچیز آرڈر ریسیو آئٹم این انڈر بل او پی بل بانے خبری کڑی بی نن غوارم تاس سرا پو ریسیو آئٹمز انڈر بل فو ریسیو آئٹمز او پا انڈر بل او پی بل بانے خبری ہوگا لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې وویل چې کچیر تاسو یو وینډر ته پرچیز آرډر کوئ او د پرچیز آرډر نه وروسته تاسو آیټم ریسیو کړئ دغه وینډر څخه ورسره بلی نو بیا موږ دا کمانډ استعمالو ریسیو آیټمز ان انټر بل خو کچیر تاسو یو آیټم ترلاسه کوئ او ورسره بل نو بیا به دا کمانډ استعمالوئ چې کله وروسته بل راغی بیا به هغه تاسو انټر کوئ په کویک بوکس کې دغه آیټم په خاطر چې تاسو ریسیو کړی دی بیا هغه نه وروسته پی بل کوئ نو دا کار څنګه کیږي زه اوس په دې باندې تاسو ته پریکټیکل کار کوم مخکې که چیرې ستاسو په یاد وي موږ سره فزیکل انوینټري دوه قلمه جنس و یو هم بیټری وي بل هم بیټری وي لس دا وي لس دا وي اوس دا ځل زه څه چل کوم یو بل آیټم آرډر کوم راغلم چېرته په همدې وینډر باندې مې کلیک وکړو دا ځل دلته راغلم وینډر وینډوز مینو ته لاړ نه شلم راغلم چېرته نیو ټرانزیکشن باندې مې کلیک وکړو دلته مې ورته وویل پرچیز آرډرز کریٹ پرچیز آرڈر پرچیز آرڈر میں چاہتا ہوں کو ہم دا اے بی سی کنسٹرکشن مٹیریل تم ہو کو تا سو پوش پا خبر بانے گوری دا پرچیز آرڈر نمبر خپل اٹومیٹکلی چینج کی گیرا چینج کی گی نو پرچیز آرڈر میں دتا ہوں کو پا کم تاریخ میں پرچیز آرڈر کو فکر ہو کچی پرچیز آرڈر ما پا نہوشتم تاریخ بانے کڑے یہ ورز مخ کم پرچیز آرڈر کڑے لے دا نور معلومات خو ما تا سورا پا دی بانے خبر کڑے و تشریح کڑے میں چی وینڈر آدرس چی شری او شیپ ٹو آدرس چی شری خدا کم آیتم پرچیز آرڈر تا تا کڑو زورت هم چی دازل ما دا کیبورد دو قسم کیبورد چی یو پینزل است یار لست بل پینزل است شل لی یو می دا انتخاب کو او ورسر بل می دا انتخاب کو دا سمر کوانٹیتی تا پرچیز آرڈر کڑو زورت هم چی ما شل دانه می دا پرچیز آرڈر کڑو شل دانه می دا پرچیز آرڈر کڑو دا دو دانه پا شپاڑا سوا دا شل دانه سو کی دو دیز روپے کی دا دو دانه په 300 روپے دی شل دانه 3500 روپے کی ټول پرچیز آرډر زموږ د 100 روپے دی د 3500 روپے دی تاسو پوښ په خبر باندې ګوري دل د کچيري مخکې لکه مخکې چې ما تاسو ته لکچيري دا پرچیز آرډر تاسو دی یو مشخص کسٹمر په خاطر کړی چې دا جنس تاسو د وینډر څخه وخت لپاره کسٹمر خرڅ کړي نو تاسو کولای شئ د کسٹمر نوم دلته انتخاب کړئ او بل خبردار چې کېدای شي تاسو ذهن کې سوال پیدا شي شروع استاد دغه سایت نوم ولې دلته نه راځي په غرسیف انوینټري کې سایت نوم راتلله او دلته نه راځي هغه په دې خاطر نه راځي چې دا پرچیز آرډر خود سره چې مونږ دوی ته یو خط لیږو یو آرډر کو چې وروره ماته دا جنس په کار دی جنس خو تر اوسه پورې آیټم خو مونږ ته ریسیف شوی نه دی چې هغه مونږ ځای ورته مشخص کړو چې لکه دا انوینټري یا دا آیټم چې دغه قضیې دپاره ما په کار دی او دې ځای ته ما وغوښتو او دا زه په دې ځای کې اچوم صحیح شو دا خو ما آرډر وکړو تاسو پوه شئ په خبر باندې نو په دې خاطر دلته مونږ سره سایت نشته دی نو زه څه کوم راځم په سیو ان کلوز باندې کلیک کوم دغه وروسته سیو ان کلوز باندې مې کلیک وکړو نو د ده په هسټري کې یو بل پرچیز آرډر هم جوړ شو د نمبر څو دی دوه دی تاسو پوه شئ په خبر باندې د دې پرچیز آرډر نمبر څو دی دوه دی نو د نه وروسته څه چل کوم راځم نیو ټرانزیکشن ته او یا راځم وینډوز مینو ته ورته مې چې ریسیو آیټم مې وکړو تنها آیټم مې ترلاسه کړ بل مل هیڅ شی ورسره نشته دی او چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ بیا هماغه صفحه خلاصیږي ښه آیټم د چا نه ترلاسه کړو زه ورته د ای بی سي کنسټرکشن مټیریال څخه بیا ما نه پوښتنه کوي چې د آیټم تا د کوم پرچیز آرډر په اساس ترلاسه کړو یعنې دوی ته تاسو کوم پرچیز آرډر کړو او د هماغه په اساس تاسو آیټم ترلاسه کړی زه ورته بالکل یس مې انتخاب کړو نو ګورې ما ته بیا وایي چې دلته بالکل د ده په هسټري کې یو پرچیز آرډر شته دغه نمبر څو دی دوه دی بیا مې اوکې باندې کلیک وکړو ټول معلومات ما ته څکړو کاپي کړو تاسو پوه شئ په خبر باندې دیزی کې څه چل کوم ریفرنس کې تاسو کولای شئ چې دغه پرچیز آرډر نمبر ولیکئ اوس ریفرنس کې زه څه نشم لیکلی ځکه دا خو تنه ما آیټم ترلاسه کړی دی بل هیڅ نشته چې زه دغه بل نمبر دلته ولیکم دلته زه کولای شم چې ولیکم پی او ډیش ان او ډیش 002 دا کم پرچیز آرډر نمبر دی پرچیز آرډر نمبر 2 دی صرف دغه پرچیز آرډر نمبر دلته زه لیکلی شم فعلن دپاره او دا پرچیز آرډر نمبر ما په کوم تاریخ کړو دا په 9 تاریخ باندې کړو او د 100 روپۍ دی د 8500 روپۍ دی تاسو پوه شئ په خبر باندې ګوري دلته مې مو کې ماته یو بل معلومات هم راکړي ریسیوډ آیټمز یعنی آیټم ریسیو شو
بل تو فالو او بل به فالو کوي. تاسو پوه شئ په خبر باندې بل یعنی مطلب تر اوسه پورې نه دی راغلی. نو اوس تاسو وګورئ دلته هماغه معلومات راغلي کوم آیټم دی، صحیح شوه، ډسکرپشن یې چیرې او څومره کوانټیټي مونږ آرډر کړی و، د دانې په 100 روپۍ دی او ټوټل 100 روپۍ شوې دی. اوس دلته مونږ کولی شو سایټو ته مشخص کړو چې دا تاسو کوم سایټ لپاره آرډر کړی دا تاسو چیرته انتقالوئ، چیرته غواړئ تاسو ته مونږ راوړو. زه ته چې دا کابل سایټ او دلته بیا یې انتخاب کړه چې هغه هم لاندې کاپي شي. تاسو پوه شئ په خبر باندې د نن وروسته څه چل کوم، فقط سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. سیو ان کلوز باندې کله تاسو کلیک کړئ بیا دوه تغیرات په کویک بوکس پروګرام کې راځي. یو دا چې زمونږ اکاونټ پیبل زیاتیږي، بل دا چې زمونږ انوینټری هم زیاتیږي. تاسو پوه شئ په خبر باندې د یو طرف نه زمونږ اکاونټ پیبل زیات شو، د بل طرف نه زمونږ انوینټری زیاته شوه. نو دلته وګورئ اکاونټ پیبل 100 روپۍ زیات شو، زمونږ 18,000 افغانۍ زیات شوې. یا راشي کمپنی سناپ شاټ باندې کلیک وکړئ، دیسی کې تاسو خپل اکاونټ پیبل وګورئ 100 روپۍ دي، 18,000 روپۍ دي. او که د ریپورټ تاریخ نه کتل غواړئ راشي دلته کمپنی فاینانشل ته راشي، په بیلنس شیټ سټنډر باندې کلیک وکړئ، دلته هم ماته ښایي ګوره اکاونټ پیبل 18,000 روپۍ دي. او که انوینټری کتل غواړئ راشي انوینټری ته، او بیا فزیکل انوینټری ورشیټ باندې کلیک وکړئ، ګورئ ما سره شل دانې کیبورډ زیات شو، ځکه چې مونږ واخستلو. او کوی چې دا په کم ځای کې موجود دی، په کم ویئر هاوس کې موجود دی مونږ سره، نو دغه لپاره بیا ریپورټ سره شي، بیا به انوینټری ته راشي، هغه وروسته به کوانټیټي آن هینډ بای سایډ باندې بکلګو کوي. نو اوس ماته ښایي چوروره تا سره شل دانې دا بیټرۍ دي، لس دانې د دې ماډل دي، لس دانې د دې ماډل دي. دا هم کابل سایډ کې مین برانچ کې مونږ سره موجود دي، او ورسره تقریبا مونږ سره څلوېښت دانې کیبورډ دي، شل دانې دغه ماډل دي، شل دانې دغه ماډل دي. ټول انوینټری چې مونږ سره شته ده شپېته قلم انوینټری ده، ولې شل قلمه چې دي مونږ سره تقریبا بیټرۍ دي، او څلوېښت قلم مونږ سره چې دي کیبورډونه دي. ټول ټوټل د ډیل کمپنی مونږ سره شپېته قلمه جنس پروت دی. تاسو پوه شئ په خبر باندې. نو په دې شکل مونږ ته دقیق معلومات راکوي. بیا که چیرې تاسو وروسته دا انتقالوئ نور سایټونو ته، د هغه په باره کې مونږ هم خبرې کوو چې هغه څنګه کېږي. نو زه څه چل کوم، دا مې کلوز کړو. کله چې تاسو ریسیو آیټم وکړو، ګورئ مونږ مخکې ریسیو آیټم وکړو که نه کړو، خو انټربل هم نه دی کړی. ګورئ اوس که چیرې زه لاړ شم پیبل ته، پیبل کې دا پیسې ګورئ، زه قرضدار یم که نه؟ بلکل قرضدار یم، خو دا پیسې زه پی کولی نشم. کله چې تاسو وینډوز سره شي پیبل باندې کلیک وکړئ، دا پیسې زه پی کولی نشم. حتی که چیرې زه د وینډوز نوم انتخاب کوم، ګوره وینډوز نوم انتخاب کوم، ماته ویده نه ته قرضدار نه یې. خو مګم دلته چې دی که چیرې تاسو وګورئ دلته ماته ښایي چې ته د دې څخه قرضدار یې، خو هلته زه پیمنټ نشم کولی. ولې نشم کولی؟ ما تاسو ته په اول کې ویلي، تر څو چې تاسو د یو آیټم چې تاسو ترلاسه کړی دغه بل په کویک بوکس کې ونرسوئ، تر هغو پورې تاسو دغه پیبل نشئ کولی. مخکې که ستاسو په یادو ما صرف ریسیو آیټم وکړو، آیټم مې ترلاسه کړه، انوینټري مې ترلاسه کړه، خو بل نه دی راغلی. نو اوس فکر وکړئ، نن ورځ نن بل راغی، ما خو پرسیز آرډر د یو ورځ مخکې کړو که ستاسو په یادی، او آیټم چې ما ریسیو کړو د هماغه پرسیز آرډر په اساس مې ریسیو کړو. اوس څه چلو شو، ما بل هم ترلاسه کړو. نو زه څه چل کوم، راځم انټر بل فور ریسیو آیټم انتخابوم. زه ورته وایم چې کوم آیټم ما ترلاسه کړو دغه بل زه په کویک بوکس کې سیف کوم. نو په دې چې کلیک وکړو، نو د کوم وینډور مرګو ته انټر بل تاسو کوئ، زه ورته وایم چې د ای بی سی کنسټرکشن مټیریل. که چیرې د ده په هیسټري کې داسې یو آیټم چې مونږ ترلاسه کړی دغه مونږ انټر بل کړی نه، هغه خپل اټومیټیکلی کویک بوکس پروګرام ماته ښیي. نو ماته وایي چې بالکل د دغه کمپنۍ څخه تا د دغه پرسیز آرډر نمبر آیټم ترلاسه کړی دی، خو بل باید فالو شي، یعنی تاسو دغه انټر بل نه دی کړی. زه ورته بالکل دغه پرسیز آرډر نمبر آیټم چې ما ترلاسه کړی دی اوس بل راغلی دی، دا زه غواړم په کویک بوکس پروګرام کې ورسوم. دغه نه وروسته اوکې باندې کلیک وکړئ، چې اوکې دې کلیک، ټول معلومات اټومیټیکلی دلته ماته کاپي کیږي. تاسو پوه شئ په خبر باندې. نور دې کې زه هېڅ ګوتې نه وایم. سایټ انتخاب شوی دی، اماؤنټ شته، یونیټ آف میزرمنټ شته، کوانټیټي شته، هر څه شته دی. تاسو پوه شئ، ګوره پریفرنس کې هماغه پرچیز آرډر نمبر دی. اوس تاسو کولی شئ دا لرې کړئ، او په دې کې تاسو هغه بل نمبر ولیکئ. مثلا زه راغلم عمر کې چې بل نمبر صحیح شوه 002 مې ورته ولیکه، د مثال په تور باندې. دا خو به فرق کوي، خو ما چون هغه مسلسل نمبر په نظر کې نیولی دا مې ورته ولیکه. تاسو پوه شئ په خبر باندې. او د بل پیمنټ بل ما کله ترلاسه کړه، زه ورته په 19 تاریخ باندې. ما ته پیمنټ هم تاسو باید په 19 تاریخ وکړئ. تاسو پوه شئ، زه ورته وایم چې یاره نه، بل ما چې دی په 10 ترلاسه کړو،
صحیح شوه دلته راغلم تم بل په درشم تر لاسه کو بل چې کله تاسو درشم انتخاب کړئ دا بل ډو ډیټ خپل اتوماتیکل تاسو ته درشم انتخاب کیږي ځکه دلته مونږه پیمنت ټرم سه انتخاب کړی ډو اندر سپټم انتخاب کړی کچیر زه دلته مثلا یو درشم انتخاب کوم د خپل چینج کیږي یو درشم ته نو زه تم چې نه ما دا په درشم انتخاب په درشم چې کله انتخاب کو دلته تاسو سو ګوري بل ډو ډیټ خپل اتوماتیکلی درشم انتخاب شوی دی ډیسکاونټ کې هیڅ نشته دی میمو کې هم چې نشته کې سلی کې ویری کې کني لیکي نو ضرورت نشته فقط سیوینګ کلوز باندې کلیک وکړئ نو ماته وي تاسو بعضې تغییرات په دې ټرانزیکشن کې راوستل تاسو غواړئ دا سیف شوتم بالکل سیف کوم نو اوس تاسو وګورئ دلته د په هیسټري کې یو بل انټر بل ټرانزیکشن ریکارډ شو ګورئ اول موږ پرچیز آرډر کړو دغه وروستم انټر بل وکړو صحیح شوه او بیا هغه وروستم د بل پیمنټ وکړو په شکل د چیک هغه وروسته موږ دویم نمبر پرچیز آرډر وکړو او بیا وروستم څه چل وکړو انټر بل مو کړو وسم چې انټر بل وکړو صحیح شو د دې بل نمبر اوس مونږ کولای شو د پیمنت کو پیمنت کو پی بل کو څنګه وساشي تاسو ګوره وینډوز تراشي دا غنور څه پی بل انتخاب کې پی بل مچ انتخاب کو اتوماتیکلی اکم بلونه چې په مونږ باندې پی بل سی مونږ پی کړین دا مونږ ته خي تاسو ګوره کچېرې زه نوم انتخاب کوم کې انتخاب نک ماته خي خو کچېرې ته آل وینډر واخلم ټول وینډرانو پیمنٹ ماته خچ په ما باندې پیپلز دي نو ماته فلند لپاره صرف یو وینډو د پنوم د ای بی سی کنسټرکشن مټیریال چې دا بل نمبر دی د څه خطا تش په 0 روپۍ سي قرضدار نو ما باندې باندې کلیک وکړم تم بالکل د پیمنٹ ز کوم تاسو پوښ په خبر باندې د کوم اکاونټ څخه پیمنٹ کې زه تم چې د ازی بانک څخه پیمنٹ کوم نو د ازی بانک سره چې پیمنٹ وکړي دا غنرو ست سره اندینګ بیلانس او پات کیږي یو لکو 0 روپۍ پات کیږي زه تم چې مشکل نشته پی سلیکټ بل باندې کلیک وکړو هغه وروسته بیا ډن باندې کلیک وکړو تاسو څو غوړي د بیلانس بیا څه شو صفر شو که سره شو موږ کمپنی سب شارټ اکاونټ پیبل څو غوړي خپل د کمپنی اکاونټ پیبل به دې جن لري شوی لاندې لاندې به راغلی تاسو غوړي ځکه هغه صفر شوی دی اکاونټ پیبل صفر شو لاندې راغی دلته په خبره پوه شوی نو په دې شکل باندې تاسو چې کله تنها آیټم تر لاسه کو او وروسته بل تر لاسه کو هغه به تاسو په دې شکل باندې په کویک بوکس پروګرام کې پروسس کوي بل خبر دا ده چې دا انټر بل او پی بل اوس موږ څنګه استعمالو دا کله استعمالو ګوري کم کار چې مونږه د ریسیو آیټم انټر بل طریق نه وکړو کم کار چې مونږه د ریسیو آیټم څخه وکړو د انټر بل فور ریسیو آیټم څخه وکړو دا ټول کارونه مونږ د دې انټر بل څخه هم کولای شو تاسو پوه شئ په خبر باندې خو ولې دا تفاوت لري او تفاوت پسې کوي ګوري زیاتره وخت دا انټر بل مونږ د دې لپاره استعمالو کچیر تاسو غواړئ خپل د کمپنۍ صرف مصارفات په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کړئ صحیح شو ایکسپنسز ریکارډ کړئ د دې کې ګورئ د آیټم کلمه دوی ټول سره شته ګوره ریسیو آیټم انټر بل ریسیو آیټم خو دې سره نشته دا په دې معنی چې دې ځنه مونږ کوم آیټم چې ترلاسه کړی دی داغه پروسس مونږ دې ځنه نه کوو چې مونږ وایو چې انټر بل فور ریسیو آیټم یا ریسیو آیټم دې جنه مونږ صرف خپل ایکسپنس مربوطه بلان په کویک بوکس پروګرام کې رسولې شو کنه دا کارونه مونږ کولای شو مونږه کچیر مونږ یو آیټم تر لاسه کړی نو هغه مونږ دې جنه پروسس کولای شو خو اصلي کار د دې دارې چې دې جنه مونږه خپل ایکسپنس مربوطه ترانزیکشن نه دا غي بلونه په کویک بوکس کې انټر کوو دا غن رسته پی بل کوو لکه څنګه زرا اعظم څه چل کوم فکر وکړي چې مونږه اوس ګوره هغه میاشت کنه د جولای میاشت د جولای میاشتې رنت ایکسپنس پرداخ کو د کور کې عام ورکړه د جولای میاشتې مرکړه یا د جون میاشتې مرکړه فرق نه کوي میاشتې تاسو خوخه نو هغه څه و غواړم په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کوم یا د څه چل لچی دلته کچیر تاسو ګورئ مونږه یو وینډر لرو په نوم د گیگانور آی سی ٹی کمپنی یا آی اس پی کمپنی زسه چل کوم دا غری نیم کوم دلته آی سی ٹی لیکل شو دا آی اس پی ته وړم ایڈٹ ونڈو باندې م کلیک وکړو د دې نوم بدل کچې شتا آی اس پی نو ته ولیک آی اس پی نو ته ولیک دا ټیم ته لری کړه او اوکی م کلیک وکړو تاسو پوه شئ په خبر باندې نو اوس د مثال دی آی اس پی کمپنی څخه مونږ صرف د انټرنیټ خدمات اخلو میاش پرش په د بل راغې د مونټل چرور تاسو دا بل واخلې او دا پیمنٹ مونږ ته وکړي پیسې مو ورکړو ته اوس دا معلومات د باید په کوئی بوکس کې زوره سومه د مصارفات حساب باید په کوئی بوکس ورسوم کنه بالکل باید ورسوم نو څنګه رسول کی نو دا کار ګورې ما تاسو ته مخکې ولې چې د کمپنی مینو می جنرال جنرال انټریز د تاریخ نه هم کولې شو او د وینډرز مینو د انټر بل او پی بل د تاریخ نه هم کولې شو نو څنګه کوم دا راغلم انټر بل باندې مکلیک وکړم چې دغه گیگانور آی اس پی په نامه باندې
یو مصارفات دی هغه غواړم په کویک بوکس پروگرام کې انټر کوم. دلته ماته آیټم انتخاب شو، آیټم سره زموږ کار نشته، لکه مونږ کار څه سره دی؟ د ایکسپنس سره دی. ایکسپنس انتخاب کو، بالکل مې انتخاب کو. اول خو به ډیټ انتخاب کړي، دا د کم تاریخ ایکسپنس ته کوي ضرورت هم دا د نن تاریخ د نه دېرشم تاریخ ایکسپنس کوم یا یو دېرشم هر یو تاریخ چې اوسي. صحیح شوه. نو بل نمبر چې زه لیکم چې بل نمبر او دغه وروسته مې ټول لیکو 003 دا د بل نمبر دی، یا 03 مې ټول لیکو، یا مې تنا درې لیکو، فرق نه کوي. ښه، د سو انټر بل کېته ضرورت هم شي د انټرنیټ او د کمپیوټر انټرنیټ ایکسپنس. تاسو پوه شوئ دلته یو اکاونټ تیار جوړ شوی دی په نوم د کمپیوټر انټرنیټ ایکسپنس. که چیرې تاسو بل جوړوئ بل ایکسپنس اکاونټ، تنا نمبر ته ورکوئ چې انټرنیټ ایکسپنس هم مشکل نشته دی، او کدی که هم ریکارډ کې مشکل نشته. د 100 روپو انټر بل کوي تاسو، زه تم دی ته ما تقریبا 1000 روپۍ یا 1000 روپۍ مې ورکړې د انټرنیټ د مصارفاتو په خاطر باندې. صحیح شو. البته بولی کې چې انټرنیټ، صحیح شو، ایکسپنس پیډ فور د منث اف جولای، جولای 2023 دا میمو کې ولیکو. تاسو پوه شئ په خبر باندې. بالکل پیمنٹ ٹرمز دا شان اس معنی دی انتخاب کړی نه پکې شي لیکم. بل ڈو ڈیٹ شي شي دی، بل ڈو ڈیٹ ماته د بل میاشتې نهم تاریخ خو دی. اصل ته پیمنٹ ٹرمز کې صحیح انتخاب مو تم چې نیٹ ڈو ان دی ریسپٹ انتخاب مو ڈو ان دی ریسپٹ چې انتخاب کوم ماته بالکل دغه کم ورځ باندې شته بل راغی په هغه تاریخ باندې تبه ته پیمنٹ وکي. زه ته مشکل نشته، ما پیمنٹ کړی صرف حساب په کوئک بوکس کې رسوم. داغه نو رسې چل کوم سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. چې کله په سیو ان کلوز باندې کلیک کوم چې ما باز تغیرات راوستل پیمنٹ ټرمز د شین بدل کوم، ته وي تا باز تغیرات راوړي غواړي دا سیو شوتم بالکل. یس من انتخاب کو اوس وګوره د دې کس څخه موږ 1000 روپۍ قرضدار شو. اوس د پیمنٹ کوم راځم چې ته وینډوز ته راځم او پی بل باندې کلیک کوم. پی بل باندې کلیک کوم، اوس په ماته مغیو پی بل خي زه تم بالکل د پیمنٹ کوم 1000 روپۍ د کم اکاونټ څخه تم د امدغه د عزیزی بانک افغانی اکاونټ څخه پیمنٹ کوم. ماته اندنګ بیلانس د نه وروسته چې دا پیمنٹ وو کیو لک روپۍ پاتې کیږي. تم بالکل صحیح ده. بیا سو تم پی سلیکټ کړئ، بیا وروسته ډن باندې کلیک کوم. نو تاسو ګورئ مونږه په انفرادي شکل باندې خپل محور مصارفات په کویک بوکس کې د انټر بل او پی بل د طریق نه ریکارډ کړو کنه. بالکل هم ریکارډ کړو. اوس که چیرې دا مصارفات ته قتل غواړي راشي ریپورټس ته، ریپورټس ته چې راغلی کمپنی فاینانشل پروفیټ اینډ لاس باندې کلیک وکړه. دلته بس انتخاب زه تم چې دس فیسکل ایئر انتخاب وم، چې شي انتخاب وم دس فیسکل ایئر مې انتخاب کړو. دا اوس وګورئ دس فیسکل ایئر نو اوس وګورئ ماته فلم د پاره تاسو صرف 1000 روپۍ مصارفات کړي، او هغه مصارفات د څه مربوط کیږي؟ د کمپیوټر اینډ انټرنیټ ایکسپنس مربوط کیږي. دا کار مونږ دي ځینم کولی شو، او دي ځینه هم کولی شو لکه مخکې چې ما تاسو مخکې درسونه کې ویل چې تاسو کمپنی مینو ته راشي او میجر جنرال انټریز باندې کلیک وکړي. ګورئ ما د انټرنیټ ایکسپنس مصارفات او ترانزیکشن ریکارډ کو. دلته زه ترانزیکشن ریکارډ کوم، هغه د رینټ ایکسپنس مربوطه ترانزیکشن ریکارډ کوم، چې دي ځینه هم مونږ مصارفات ریکارډ کولی شو. څنګه کولی شو؟ دلته اغلم کرنسی می افغانی انتخاب کړه، ډیټ می نن تاریخ انتخاب کړو، ورته چې رینټ ایکسپنس ډیبیټ شو مونږ کور کرا ور کړه، 100 روپے کرا ور کړه، 1000 روپے کور کرا ور کړه. ښه، بالکل. د کم شنم کرا ور کړه د کور کرا، سو تم چې د مونږ د کابل د عزیزی بانک افغانی اکاونټ څخه ور کړه. دلته په میمو کې ولیکه چې رینټ ایکسپنس فور د منث اف جولای 2023 پیډ. نو دا می کاپی کو، الان دې می هم پیسټ کو. کچری تاسو دا کوم مشخص کستور کړی، مثلا دا کس نن تاسو ته لیکلی، کولای شئ هغه تاسو انتخاب کړئ. صحیح شو. یا کوم تاسو کولای شئ هغه اډم کې کاټ کړی نه، صحیح ده. اډ نیو تر شیدل ته ادر انتخاب کیا، اوکی باندې کلیک وکړئ. نو زه تم چې ضرورت نشته دیتا پوه شئ په خبر باندې، هغه وروسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. ګورئ چې کله تاسو سیو ان کلوز باندې کلیک کړئ، راشي پروفیټ اینڈ لاس کې وګورئ، یو د بل ایکسپنس اکاونټ به موږ سره اضافه شي په نوم د رینټ ایکسپنس. یعنی مون هم کولای شو چې خپل مصارفات د انټر بل او پی بل د طریق نه، او هم کولای شو چې کمپنی مینو ترا شو د میک جن جنرال انټریز د طریق نه خپل مصارفات په کویک بوکس پروگرام کې ریکارډ کو. دا نور کمانډونه چې تاسو ګوري اپلوډز اینڈ ریویو بیلز، دا چې کله تاسو په کویک بوکس پروگرام کې ملټیپل کرنسی فال کړی دي کې کار نه کوي، دا اوسو ګوري دا کار نه کوي. نو دا مونږ سره انټر بل، پی بل، کریټ پرچیز آرډر، ریسیو آیټم اینڈ انټر بل، ریسیو آیټمز انټر بل فور ریسیو آیټم، او دا آیټم لیست چې ګوري دا هماغه آیټم لیست چې دلته موږ سره په لیست مینو کې په آیټم لیست کې راغلی دی. د دوه په منځ کې هیڅ تفاوت نشته، کلیک وکړئ دواړه یو شی دي.
خدا د کار د اسانتیا په خاطر باندې انټیټ کمپنی سره چل کړي بازي کمانډونه تکراری په بازي کې ځایونه کې راوسی ځکه دغه آیټم لیست چې د وینډر سره هم کار کوي نو په دې خاطر باندې په وینډرز مینو کې د آیټم لیست موږ دلته اضافه کړي که چیرې تاسو ته په کاري تاسو کولی شئ دا د ځینې استعمال کړئ نو نور خبرې د وینډر مربوطه به ان شاء الله په نوې درس کې بیا پاینده درس کې خبرې کوو نو دا زموږ د نن ورځې درس